تنظیم د خیر الناس خدمات کړي په اخلاص آباد برادر براول کې د خیر الناس ویلپیر ارګنایزیشن لاړه په خکار کردګي باندې د خیر الناس ریسکیو ټیم بلډ سوسایټي ټیم او شتمن خلکو کې خوراکي پیکج کې حصہ اغستون کې ممبرانو ته سرټیفیکیټي ورکړل شوې دي او د خیر الناس سره رجستر کورونو ته د جامو ګنډلو ماشينان هم ورکړل شوې دي د دې موقع د یوې دستوري تابعیه هم کړې شوې و په دغه موقع د پروګرام مشر مل ماشي تنظیم د خیر الناس خدمات کړي په اخلاص آباد لری خدایا آباد لری خدایا خدمات کړي په اخلاص دا ګران ظهیر آباد آباد لری خدایا آباد لری خدایا خدمات کړي په اخلاص دستوری مشر ملما شیخ عبدالحمید سیبو دستورا کی انیس سیب شیخ ادریس اجبر خان جنرل سیکرٹری لیاقت علی خان مولانا ابوبکر صدیق زهیر عباس حاجی شیر محمد خان حاجی تاج محمد خان ماستر محمد رفیق اسرار خان د سیمه مشرانو او عام خلکو گنشمیر کی گډون کړي وو په دې موقع مشر ملما شیخ عبدالحمید سیب او نور مشرانو په خکار کارکردګي باندې د خیر الناس ممبرانو ته سرټیفیکیټ او د خیر الناس سره رجستر کورونو کې د جامو ګنډلو ماشينان تقسیم کړو خدایا تنظیم د خیر الناس خدمات کړي په الناس فاونډیشن دا د خیر ښېګړې یو اداره ده آباد لري خدایا خدمات کړي په اخلاص رئیس رتام مرستې لپاره د منګري سپور زګي هلې ځلې کوي ځنې خلک داسې دي آباد لري خدایا چې د اختر ورځې رانږدې شي بازار ته لاړ شي د شاپنګ لپاره نو د هغې بېزار نه خوښېږي د هغې د ماشومانو بېزار نه خوښېږي او د هغې د ماشومانو د زنانو کپڑے نه خوښېږي چې کوم قسم کپڑے واړو لیکن ځنې داسې خلق دے چاری دا اختر دا تیرا ولو دا پارا گاون کی مالدار و خلق و کور تا ورزی چی تا صبح اختر کے نوی کپڑے آگون دے زڑے کپڑے من لرا جو چی منگ اختر ماشوم آلو دا باون دو نوزن خلق پا اختر کی خنداغانے کی نوزن خلق آئی پا کورونو کی دختل پلار پا یاداش کی و دختل مور پا یاداش کی آئی دا خندہ پا زیبانی و دستر گنو کی تھی گئی دا دغا یتیم او دا دغا مسکین او فقیر داغی خیر خواہ دیر کم خلقوں کو الحمدللہ سم الحمدللہ شدا سی خیراتی داری خیر الناس فاؤنڈیشن شو یا دا سنور دیر اداری دی پا سوشل میڈیا بانی تا سوور چاہی دی غریبانان مرستا کی دی تا عمد شہید سارا روان آباد لری خدایا